د محمد رسول الله څخه وشرمېږئ. ای مسلمانانو، د لمنې روی درته نسمه، د قرآن روی درته نسمه. والله او بالله ماښام به بیده یاست، سهار ته به مردار سوي یاست، د خدای و حضور ته به ورپېښ یاست. دا موردګوي پرېږدئ، دا د وسې پرېږدئ. زه و هغو ځوانانو ته وایم چې د خدای پر لحاظ تاسې خو ځوانان یاست، ستاسې خوندې چې په سکول کې سبق وایي، د محمد رسول الله روی درته نسمه، د خدای روی درته نسمه. الله تعالی به مو تباه و برباد کړي. تاسې په دې خبر یاست که دا ستا ولور و خور ته یو چا ګوتې ورکړې، یو چا مچ جن واخیستې، یو چا زنا ورسره وکړه، او د فیملی پلانینګ انجکشن یې ورته ور ولګول، ستنې ورته ور ولګول، دا خو د کرزي موردګو خبره نه ده، دا خو د ډاکټر حنیف اتمار ارمنې خبره نه ده، دا خو د هغو موردګوانو، د هغو د وسانو، د هغو خنزیرانو، د هغو بېناموسو، د هغو ارمنو خبرې نه دي چې دوی په راډیوګانو کې ګډ دي وایي د ښځې تعلیم په اسلام کې روا دی. نبي علیه السلام بارک وایي من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. که چا پر ما باندې درواغ وویله په جهنم کې دې خپله کوټه جوړه کړي. تاسو دوی ګورئ، دوی پر سکول باندې د محمد رسول الله حدیث لیکلی دی. محمد رسول الله وایي ته سکول وایي ته لور ورنډۍ خانې ته ور واستوه، و دغه د موردګوۍ و ځای ته ور واستوه. الله تعالی دې پر هغو خلکو باندې رحم وکړي چې دوی د انجونو مکتبونه او سکولونه ورسوځي. الله تعالی دې هغو خلکو ته جنتي فردوس ورنصیب کړي. رب دې و هر چا ته عفو وکړي، هر سړی دې خدای وبخښي، خو هغه سړي ته دې خدای بخښه نه کوي د دغه مسجد په روی باندې، د دغه قرآن په روی باندې چې د خپله لور و سکول ته ورسته یم او یونیورسټۍ ته ورسته یم و کالج ته ورسته یم د پردیو الکانو سره.